زوانه تر ټولنه اول خو خپل پیژندګلی وکړي ورا رادیو سره زمانه ما مهندر پال سنگ دا او زه د خبر ایجنسی په پیدایشم او نن سبا په ډیر وخت مو کم د خبر ایجنسی کې درشه بچپن مده خبر ایجنسی کې تر کړه دي او نن سبا لاهور کې پنجاب یونیورسيټي کې زیر تعلیم یم پنجاب یونیورسيټي کې په کومه شوبه کې تاسو تعلیم ترلاسه کوئ زه پنجاب یونیورسيټي کې ډی فارمیسي کوم د ډاکټر فارمیسي او صرف تر خپل کرکټ هم د مغز نه کوم خبر ایجنسی کې اوس حالات څنګه دي او چې تاسو کله تللی خبر ایجنسی نه بیا چرته بیرته واپس تانه شوی ورته زمو کم ډنګي چې حالات دلته ډیر خراب شو تقریبا 10-11 سال پهلا خبره ده کوم حالات خراب شو د زینه نو موږ ګریډ شو پنجاب ته نو هغه نه بعد ما یو دل چکر لګیدل خو هغه ټیم کم حالات ډیر خراب خو نن چې کوم راغلی یم زما ډیر خوشاله شوم چې د پاک فوج په ذریعہ یا د نور ادارو په ذریعہ په دغه خطا کې په دغه علاقہ کې امن راغلی دی او موږ ډیر خوشاله او نن د کم د فاټا سپر لیگ دی دا د دسی میسج دی پورا دنیا لپاره چې موږ د امن پسند لوګ یو او دغه کې مو امن غواړو خپل خپلوان اوس په خبر ایجنسی کې اوسېږي زیاتره خو موږ عدل جهتا سي کمیونټي خلک هغه په اورګزای ایجنسی کې هغه په تیر وختونو کې زیاته مرګ ژوبله ماره دلیدا جی بالکل همدا سي دا کوم حالت کې حالات خراب شو ټول مایګریټ شو څوک پنجاب ته څوک لاهور ته څوک چرته کې څوک چرته کې ډېر کسان په خبر دم راغلي دي خو هغه علاقہ کې فلحال دا سي څوک خاص زمونږه باندې نشته دي په امید ده چې کله حالات بالکل سیټل شي د پاک فوج کله حالات اجازه ورکړي نو امید ده چې موږ خپل علاقہ ته واپس وګړي تاسو لره وریا سره پاتې کېږي نو خپل خپلوان او تاسو چې کوم دلته کمیونټي خلک هغه سره لاندې په بندوبستي کوکشه یا پکړوالې کې هم لیدل کاته وی سره جی بالکل په هر خبره ده کې مونږ یو بل تارزو یو بل په خبره ده یو بل سات ورکو او ډېر په اساني زره مونږ ته پټول پاکستان کې پورا امن دي مونږ لپاره ډېر تحفظ دي پاکستان کې په حکومتي کچه تاسو پر څه حل ځل کېږي ولې تاسو هم د نور قبایل په شان ډیسپلی سي جی بالکل دا به ته چې نور نو څومره قبایل دي خپل څنګه در په در دي مونږ هم د خپل علاقې زمونږ خپل کورونا خپل زمکه سره نه پاتې شوی دي نو دا غد بعد مونږ ډېر در په در شي خپل کم زمونږه بزنس ته روسه پر مونږ سیټل شوی نه کرکټ طرف دلچسپی سره ګرغله زاب د دسپیچ دا بچپن نو واځ کوم ته خبر ایجنسی کې موږ اختم کې مالو کولا نو انا بعد کله زه لاهور ته لاړم ته مې پروفیشنل کرکټ سٹارټ کو د کلب طرف نه د اکیډمي طرف نه او غنه بعد الله ډېر مهرباني وزر باندې وک چې کله زه د نېشنل کرکټ اکیډمي کې سلیکشن انا بعد زه ما ته د ملیشیا خلاف یو میچ ملاو شو او ریسنتلی زه د کینډلینډ ډپارټمنټ کراچی طرف نه ما ګریټو هم وک دلته تاسو یو ټیم لیډ کوئ موږ بینار ټی خلک نوی نو تاسو یو پرښت کاری ته نور خلک پکې نشته دا غینو مندګی هم په کار وکړو په کار پټه جی بالکل نمائندگی پکار وا او زه په دې خبره ډیر فخر محسوس کوم چې دا نمائندگی ماته ملاو شو دا اعزاز ماته ملاو شو زه د حاجی تیمور صاحب هم ډیر شکر گزار یم چې هغه ماته خپل ټیم کې ماته موقع راکا او زما ته کم صلاحیت په ما کې کم ابیلیټی دا هغه ما شو کوم د برمته موقع راکا دا انډرسټیل ریچ آیا دلته مینارټی نمائندگی ډیر کم ده تاسو یوازې کسه په دې ټیم کې د پدې ټورنمنټ کې جی بالکل پکار خو چې نورم ډیر څه پاکستان کې د کم د سکھ کمیونټی آبادی دا ټول نه جاته آبادی په خبر کې دا پکار خو دا او چې نور کلاډان زما سره وای خو بس مهنت ته جسم را خلک مهنت وکي مهنت کوم الله تعالی په مهنت خپل ماته راګي او دلته عام خلکو تاسو سره لیدل کاته یا ملاوي دل را ملاوي دل یا روایت چې کوم دي کوم دي پښتنو ول دي نو هغه کوم فرق نه وي سره نه بالکل بلکې مونږ ته په ټول پاکستان کې یو دلته نه په ټول پاکستان د ملک مو ته ډېر عزت ملاوي کی بیګا زم مونږ کوم سر منی واده ټرافي والا اته چلانا مالته ام ان اس اب او پی اس اب کوم راغله نو ډېر عزت مونږ ته راکو ډېر ډېر خوشحالي سره مونږ سره ملاو په کمی کچه تاسو خبره وکړه خو اکثر دا ویل کیږي لکه خصوصا د رشکنیری دغه आवाज راپورته کوي چې کوم اقلیت خلک دي هغه ته هغه ځای په ټیم کې نه ورکړل کیږي او کوم چې د دې ځای مقامي خلک ته هغه ته زیات توجه ورکړل کیږي دا خبره حقیقت لري نه بالکل دا خبره زه اګری نیم هغه په هر سړی خپل سوچ دی څومره څوک مهنت وکړي پرفارمنس ریس باندې څوک کم خپل کیریئر هم خپل کم کریکټر دی په هغه مطابق تاسو دا اگر ته پرفارم کوي او مهنتي وي نو خامخا ځای ملاوي په خیره کې خپل اربعین کو کتن کو توه تاسو بالینګ کولای شي فیلډینګ کولای شي یا بیټینګ کولای شي یا ال راونډر یې په کوم شي کې تاسو ایکسپرټیز دی زه زما زه خو از ا فاست بالر یم خو زه کوشش کوم چې دا از ا بالینګ ال راونډر زه جوړ شم او فیلډینګ اسن د ټولنه مین شوبا د کرکټ نو خو فیلډینګ کوشش هم کوم او هر څه کې پرفارم کوم الله خیر سمره زر تاسو به پاکستان خامي ټیم کې وینو امید ده چې سمره نو زیات نه زیات پرفارمنس دکا چې پاکستان کې کم سلیکشن دی 100% میرټ باندې دی چې زه پرفارم کوم نو امید ده چې زما ټیم کې ماته ځای ملاوش ډیره مهرباني تاسو وایي صفابره کډیو رادیو او ټي وی سره خبرې وکړي ثانک یو سو مچ ثانک یو